حته چې داغه پسرات کې راځي چې هغه به کله حج ته ته نو په هغه ځای کې به شپه کول په کوم ځای کې چې بر رسول الله صلی الله علیه وسلم شپه کړیو او په هغه ځای کې به به د بی د بی د معافي قضیه حاجت کوو په کوم ځای کې چې بر رسول الله صلی الله علیه وسلم قضیه حاجت ته تلو بلکې داغه پسرات کې دا لا راځي چې هغه به د خپل سورلې د کم خر بو یا چې به آس او یا وخ بو چې هغه ور باندې ناس نو دا به داس داس په دې لار کې بوله ول د دې د وجنه چې د دې سورلی د خپل هغه ځای باندې ولګي په کم ځای کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورلی په لګي دلې وو الته یي خيوه او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بارکی به همیش په دغه غنوم یاد شو نو ابن عمر رضی الله تعالی عنه ته بجلا ورتله او د هغه د نوم سربې خامه خا دردوې ابن عمر رضی الله تعالی عنه کیو داسفتهمو چ هغه ډیر زاهد انسان وو د دنیا سره هیڅ رغبت نه وو د دیووجنه څو ځل هغه ته د خلافت وړاندې کړو چې تراشه خليفه شه خو ابن عمر رضی الله تعالی عنه با هغه رد کول زه خلافت نه غواړم او دا د دیووجنه چې هغه ډیر زاهد وو وای یو وخت هغه یو غلام او د عبد الله ابن عدی په نوم باندې عراق ته تله واپس چرالین ابن عمر زنه ته ول شي یا سید ای زما سردار ما تا ته یو هديه یو تحفره وريده نو غول څه شېد ول یو شېمد تراوله چې جوارش ورتویل کی نو غرتل جوارش به څه ده دی غلام ورتول دا جوارش داس یو شېد دا چې انسانې وخرې نو دغه هازمه قوي کوي یعنی ډوډۍ سړې وخرې هغه هضم کوي نو ابن عمر زين هو ورته و فرمایل چې زما دې په الله قسمه زما څلويخ کاله کېږي چې په ډوډۍ مول شوه نه ما نوځو به دا چې د وایته څنګه ضرورت پیدا کوم چې په هغه باندې ځ ازمرا ولما د ابن عمر رضی الله تعالی عنهنا دا هم نقل دي چې هغه ته به کله یو خلیفہ فیسر اولی غلی نو هغه به د وارثه د الله جل جلاله په لار کې ورکولې صدقه کولې او ځان ته به نه ساتلې د ابن عمر زنه په صفاتو کې یو دا صفته هم ده چې هغه ډیر زیات سخیو د دې وجنه ا صحابه کرام فرماي او دا شاگردان فرماي چې کله به ابن عمر زينو یو شیخ خوخ شو خپل په مال کینو دا ورسه بیا غ صدقه کو او په دې آیات به عمل کو چلن تنان البره حتى تنفق مما تحبون تاسو تر هغه پورې نیکۍ ته نشه رسیدل تر څو چې تاسو هغه مال د الله په لار کې خرج نه کئ کم سره چې تاسو ډیر زیات محبت وي ابن عمر رضی الله عنه یو وینزا وا هغه ډیر زیاته زته ګرانه او ډیر زیاته خيستمه ويوخ ابن عمر زين هو دی وین زی توکتل نو خوند ورکو نو دا وارث ول چې دا وین ز د الله جل جله پلار کې آزاد ده دا رنگي وخ هغه په یسرلی باندې روانو په یوخه باندې نو دا وخه ډیره تيز روانو دلې خوند ورکو نو دا وارث خپل غلام تو ول دې رحکته شو ورته ول چې دا وخه د الله جل جله پلار کې خیرات شو د ابن عمر رضی الله عنه دا صحابه بارک چې انسان دا د سوسوګور ډیر زیات نو سچ انسان حیران شي چې هغه څنګه سخی انسانو د سخا سره سره ابن عمر زنهو کې وبال صفته هم هغه دا چې هغه د دې سره سره چې ډیر غټ عالم او په صحابه و کې د ابو هر ابو هريره رضی الله تعالی عنه سخا ورستا چې دا په اسلام کې اول نمبر صحابي دي دی چې ډیر احاديث ریوایت کړی دی په دویم نمبر کې ابن عمر رضی الله عنه راځي چې هغه تقریبا 2400 او ډیر حدیثونه نقل کړي دي خودا دومره علم سره سره چې ټول صحابه وبدغه د علم گواهی ورکول چې دا غټ عالم دی په فتوا کې ډیر زیات محتاطو نافع وايي واي, واي وخت د حج په موسم کې عبد الله ابن عباس او عبد الله ابن عمر رضی الله عنه په دواړه د فتوی د پاره کې نسل خلق په فتوی تراتل